السلام علیکم. زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. دا د کورس دریمه ویډیو ده. مخکې د دې نه چې موږ خپل عملي کار شروع کړو په هغه څه باندې لږ رڼا اچوو کوم یو چې به موږ په دې کلاس کې ډېر زیات استعمالوو او زموږ ټول کار به پر هماغه روان وي. تر ټولو وړاندې موږ سره ټیګز دي. ما مخکې ویډیو کې هم ویلو چې موږ به د ټیګز الیمنټس او اټریبیوټس نه کار اخلو. ټیګز هغه کیورډز دي، هغه ریزرف ورډز دي چې مخکې نه د HTML لپاره جوړ شوي او موږ چې هر څه غواړو خپل ویب پاڼه کې ویب پیج کې شو کړو هغه به ټیکس په واسطه شو کوو. کله چې موږ خپل ویب پاڼه کې یو لیکل ښیو، یو ایمیج شو کوو، نو هغه به د ټیکس په واسطه هلته شو کیږي. ټیکس براوزر ته وایي چې یوزر څه غواړي په ویب پاڼه کې شو کړي او دا باید څنګه شو شي. دا څه دي دا به موږ عملي کلاس کې یو یو ګورو او کار به پکې کوو. بل ایلیمنټس دي. ایلیمنټس ټیګز او ټیګز کې چې څه شیان دي هغه ټول مو ایلیمنټس ویل کیږي. لکه زه چې یو لیکل غواړم وکړم، یو پاراګراف غواړم خپل ویب پاڼه کې راوړم، نو د پاراګراف لپاره موږ پی ټیګز استعمالوو. دا ټیګز سټارټ هم لري او کلوز هم لري. د دواړو ترمنځ چې څه لیکل کیږي دغه ته او دغه ټیګ ته ایلیمنټس ویل کیږي. بل موږ سره اټریبیوټس دي. اټریبیوټس پراپرټیز او یا خصوصیاتو ته ویل کیږي. مثال زه یو لیکل غواړم په خپل ویب پاڼه کې راولم او شو یې کړم. دغه لیکل ته رنګ ورکول، د دغه لیکل فنډ بدلول، د دغه لیکل فنډ ډیرول، دغه ته اټریبیوټس ویل کیږي. همدغسې یو عکس راوستل، د هغه عکس سایز غټول، کمول، د هغه ساحې بدلول، دې ټولو ته اټریبیوټس ویل کیږي. چې موږ به دغه ټول کارونه د کورس په دوران کې عملا کوو او زه به یو یو تاسو ته د کورس په دوران کې معرفي کوم، وړاندې کوم چې کوم یو موږ سره ټیګز دي، کوم یو موږ سره ایلیمنټس دي او څه شیان موږ سره اټریبیوټس دي. نو نور وخت نه ضایع کوو، ځم کمپیوټر ته خپل لومړني کارونه شروع کوو، خپل د HTML هغه سټرکچر چې د پر هغه کار کوو او ورو ورو به همدغسې مخته ځو. راځو خپل کوډ ایډیټر به خلاص کړئ. کوډ ایډیټر ډاونلوډ ما تاسو ته ښودلی او موږ سره بریکټس دي. د بریکټس ډاونلوډولو طریقه او د هغه د انسټالولو طریقه ما تېره ویډیو کې ښودلی. که چېرته تاسې ویډیو نه وي کتلی، لینک ډسکرپشن کې شته، تاسې کولی شئ هغه ویډیو وګورئ. نو که تاسې انسټال کړی وي په دې به رایټ کلیک کړئ او دا به اوپن کړئ. ایډیټر خلاص دی. زه راځم دا سایډ بار یو وارې له دې ځایه لرې کوم تر څو ما سره ساحه ډیره شي. هایټ سایډ بار. ښه، کله چې ایډیټر تاسو سره خلاص شو را به شئ فایل ته او نیو باندې به کلیک وکړئ تر څو تاسو ته نوې صفحه خلاصه شي. له هغه نه وروسته دویم سټپ دا دی چې موږ به خپل دا فایل سیف کوو. سیف کولو کې به تاسې د HTML د ایکسټنشن نه کار اخلئ. مثال دغه فایل چې تاسو صفحې تاسو سره باید دا فایل د HTML په ایکسټنشن باندې سیف شي، ځکه چې کله بیا دغه فایل تاسې براوزر کې اوپن کوئ نو براوزر باید پوه شي چې دا د څه شي فایل دی او دې سره باید څه وشي. نو د هغه لپاره به راشئ فایل ته او فایل کې به راشئ سیف ته او سیف کې اوس چیرته دغه فایل ثبتوئ دا تاسو پورې اړه لري. که ډیسکټاپ کې ثبتوئ که مای کمپیوټر کې ثبتوئ. نو زه راځم ډیسکټاپ کې او دلته نیو فولډر اخلم HTML کورس. ما نوی فولډر جوړ کړو. دلته به خپل فایل ته نوم ورکړئ چې هر نوم ورکوئ هیڅ ستونزه نه لري، هغه تاسو پورې ده. نوم چې ورکوئ نوم نه وروسته به .html خامخا لیکئ. دا یو زما د فایل نوم شو او دا .html دا د HTML ایکسټنشن شو. دا چې بیا کله موږ براوزر ته خلاصوو نو بیا براوزر پوهېږي چې دا د HTML فایل دی او دې سره باید څه وکړي او څنګه شو شي. دا مو چې وکړه سیف باندې به کلیک کړئ، ستاسې ډاکومنټ به ریډي شي او اوس تاسې کولی شئ د HTML هغه ټول کوډ دلته ولیکئ. نو راځو موږ هغه د HTML سټرکچر لیکو. دا هغه سټرکچر دی چې هر کله تاسې HTML فایل جوړوئ نو دا شیان به پکې خامخا موجود وي. زه یو وارې هغه ټول لیکم بیا یو یو تاسو ته تشریح کوم. د هغه نه مخکې د دې کوډ ایډیټر په اړه به تاسو ته ووایم. د دې یوه خوبي دا ده چې کله تاسې د HTML کوم ټیګز لیکئ
نو هغه خپله تاسو ته د هغه یو لیست درکوي چې تاسو له هغه نه انتخاب کولی شئ، یعنې تاسو ته د ټیکس په در یادولو کې یا وړاندې کولو کې اسانتیاوې راولي. بله خبره دا چې مونږ مخکې وي چې هر ټیکس سټارټ او کلوز لري. کله چې تاسې ټیکس سټارټ کړئ نو کلوزینګ خپله دغه ایډیټر تاسو ته وړاندې کوي. او بل کله چې بیا مونږ براوزر کې دغه خپل د HTML فایل ګورو، دې کې بیا چې کله مونږ چینجز کوو کولی شو هغه لیف پریویو باندې وګورو، یعنې بیا ضرورت نه چې هر ځل یې مونږ لاړ شو براوزر ته او ریلوډ یې کړو. خیر دا خبرې به تاسو ته داسې ناشنا غوندې وي، خو څونه چې وړاندې ځو بیا تاسو له دې شیانو سره بلدیږئ او اسانیږي درله. نو راځو تر ټولو وړاندې HTML کې به مونږ انګل بریکټس یا لیس دین د علامه چې دا باخلو او ندایي علامه به ورکوو، لیکو به ډاک ټایپ، فاصله به ورکوو، HTML به لیکو او دا به بیرته کلوز کوو، انټر بټن به کېکاږو. د هغه نه وروسته بیا راځو انګل بریکټس خلاصوو، HTML ورته لیکو. دا چې بیرته مونږ کلوز کړو نو مونږ سره بل HTML هم جوړیږي، خو دا مونږ سره کلوزینګ ټیګ دی. هر ټیګ ما تاسو ته ووایي چې هغه سټارټ او کلوزینګ لري. فرق دونه دی چې کلوزینګ کې به مونږ سره دا د سلش علامه وي او سټارټ کې به نه وي. یو نیم داسې ټیګس هم شته چې هغه سلف کلوزینګ دی، هغه کې دوه ټیګه نه وي، همدغه یو ټیګ وي، خپله هم خلاص وي او خپله هم کلوز وي. نو دا مو چې ولیکو دې منځ کې به یو انټر ورکړئ، را به شئ دلته به ورته هیډ په نوم بل ټیګ دی مونږ سره دا به واخلئ. دلته به یو انټر ورکوو، د دې دننه بل ټیګ دی مونږ سره ټایټل په نوم دا به ورته واخلئ. له هغه نه وروسته هیډ کې د هیډ لاندې HTML کې دننه مونږ سره بل ټیګ دی د باډي په نوم، دا به تاسې واخلئ. دا د HTML هغه ټول سټرکچر دی چې هر HTML فایل کې موجود وي. تاسو چې کله هم یو پاڼه جوړوئ یا یو HTML فایل کې کار کوئ نو دا شیان خامخا هغه کې موجود وي. که دا چېرته موجود نه وي نو ستاسې HTML فایل کې به ستونزې ډېرې وي او په صحیح توګه به نه لوډ کېږي، په صحیح توګه به نه شو کېږي. اوس دا دي څه ډاک ټایپ HTML په لنډ بیا درته ووایم چې دا د HTML دغه ورژن براوزر ته ښیي. کوم HTML5 کې چې مونږ کار کوو دا د هغه نمایندګي کوي، یعنې براوزر ته وایي چې دا فایل مونږ سره HTML5 فایل دی. HTML دا د HTML ټیګز دي، مونږ چې څه لیکل کوو څه کارونه کوو هغه ټول به د دې ټیګ لاندې وي یا د دې ټیګ دننه وي. هیډ کې مونږ سره ټایټل دی، دا د ویب سایټ ټایټل لپاره استعمالیږي او نور ډېر لینکونو لپاره هم استعمالیږي چې آینده کلاسونو کې به تاسې پرې پوه شئ. او بل مونږ سره باډي ده، باډي کې د ویب پاڼې هغه اصلي مواد موجود وي، لکه کوم پاراګرافونه چې مونږ لیکو، کوم عکسونه چې مونږ راوړو، نور ټول مین کوم کارونه چې مونږ کوو هغه مونږ د باډي ټیګ دننه کوو. که چېرته تاسې بیخي نوي یاست دا خبرې به لږ تاسو ته داسې بل رقم ته وي، خو د کلاسونو په فالو کولو سره، د کلاسونو په تعقیبولو سره به تاسې په هر څه ورو ورو پوهیږئ او مخ ته به ځئ. زړه به نه تنګوئ، هره ویډیو به ګورئ، پریکټس به کوئ او ورو ورو به په هر څه تاسې پوه شئ او وروسته به په دې ټولو ټیګونو او په دې ټولو ایلیمنټس او اټریبیوټس به تاسې پوه شئ. نو دا موږ سره د HTML هغه سټرکچر دی چې دا باید زموږ هر وخت یاد وي او هر وخت هر HTML فایل چې موږ جوړو له دې نه استفاده وکړو. اوس که چېرته موږ دا سیف کړو او راشو دا فایل چې موږ چېرته سیف کړی هلته ما ډیسکټاپ په سر سیف کړی و، نو په دې چې موږ رایټ کلیک وکړو دا به راشي دلته اوپن ویت او دلته به ورته براوزر انتخاب کړئ. هر براوزر چې وي تاسو سره فرق نه کوي، خو ښه دا ده چې تاسې ګوګل کروم انسټال کړئ. نو اوپن ویت ګوګل کروم به انتخاب کړئ، تاسو سره به دغه صفحه ګوګل کروم کې خلاص شي، خو دې کې هیڅ هم نشته ځکه چې تر اوسه موږ دې کې شی نه دی اډ کړي، یوازې او یوازې موږ د HTML هغه سټرکچر یا هغه ساختمان جوړ کړی. اوس که چېرته زه راشم خپل ایډیټر ته او دلته باډي کې یو ټکسټ ولیکم، مثال زه ورته ولیکم سلام پښتنو او دا اوکې سیف کړم، نو سیف لپاره زه تاسو ته وایم چې فایل ته راشئ، دلته سیف کولی شئ او له هغه نه علاوه معمولا دی تاسې به پرې پوهېږئ کنټرول اس د سیف شارټکټ دی چې موږ کولی شو کیبورډ کې کنټرول اس نه استفاده وکړو، ځکه بار بار فایل ته راتګ لږ ستونزمنه وي یا لږ وخت زموږ ضایع کېږي، نو کولی شئ کنټرول اس نه استفاده وکړئ. دا چې سیف کړو اوس راشو براوزر ته او براوزر کې د ریلوډ یا د ریفریش بټن او یا کیبورډ کې F5 بټن کېکاږو نو موږ سره زموږ صفحه لوډ کېږي او هغه لیکل هغه څه چې موږ هلته اچولي موږ سره به په براوزر کې شو کېږي. نو له دې نه معلومیږي چې زموږ د HTML فایل بیخي تیار دی او موږ کولی شو چې دې کې کار وکړو. نو دا موږ سره د HTML ساختمان و
تاسې په دې باندې پریکټس وکړئ کار وکړئ ځان پوه کړئ که څه ستونزه وي ما ته کمنټ پرېږدئ زما د فیسبوک آی ډي زما د فیسبوک پاڼې آی ډي ایمیل هر څه ډسکرپشن کې شته تاسو کولی شئ که څه ستونزه وي څه مشکل سره مخ یې له ما سره اړیکه ونیسئ مشکلات به سره حلوو له خیره تر بلې ویډیو پورې تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان